سلام علیکم ټولو کورمیوالو وروڼو ته د سید نجیب طرف نه سلام وي. کورمیوالو وروڼو تاسو ټولو ته پاتې وي چې د مو پیج کوم دی د پیج نه همیشه دپاره د غریبانو د یتیمانو د بې اسرو کسانو اواز اوچت شوی دی. دا پیج مو د انسانیت دپاره جوړ کړی دی. خو نن د پیج نه زه یو داسې پیغام خپل ټولو کورمیوالو وروڼو ته هم اهل تشیع و هم اهل سنت ورکوم. و تاسو ټولو وروڼو ته دا گزارش کوم چې مو دا پیغام دوره شیر کوئ. څه ماکه دا پیغام چې کوم دی د مو چې څوره هغه پاک ادارې دي چې هغه دغه وطن باندې دغه ملک باندې او دغه چې د څورای مو پاکه ایریا دی د پراچینار باندې که هغوی لږ زړه سیځي لږ زړه خوږیږي هغوی دغه پیغام نه بعد مو به داسې سوچ وکړو که نه که هغوی وکي دغې خاورې سمینه وي نه د کوم کس چې د ویډیو تاسو په موبایل سکرین باندې کس وي دا هغه کس دی چې دغه کس وجې نه د پراچینار نه اهل تشیع محفوظ دي نه پولیس محفوظ وی نه اف سی محفوظه دی او نه د ما پاک آرمی چې کوم ځوانان دي هغه محفوظ دي. او نن مو د دغه دماغ کار نه کوي و مو دغه سوچ و فکر کیو چې دغه کوم یو فورس ورسره دی د کوم یو طاقت څخه د پاکستان یوه داسې ادارې مخته نن مزال کوي چې هغې ادارې نامه دی سپریم کورټ اف پاکستان. چې کله پاکستان یوه عدالت کې تا ته انصاف نشو میلو نه ته بیا څه کوي تا فاینل تا سوچ و فکر سپریم کورټ اف پاکستان ته چی چې زه به خپل اخیری زه به د خپل کومه فیصله دی هغه دغې دروازې ته وړم او دغې دروازې نه او دغه سپریم کورټ اف پاکستان نه به ما ته انصاف میلو شي. خو افسوس بیا صد افسوس دا خبره کوم دغه کس چې هغه د لاس د اهل تشیع ځوانانو په وینو رنګین دی د اف سی ځوانانو په وینو رنګین دی د پولیس په کوم ځوانان دي هغوی په وینو رنګین دی ایون د مافاق فوج کوم ځوانان دي هغوی په وینو دي لاسونه رنګین دي. دا نن څنګه سپریم کورټ اف پاکستان ته مخکې چې مزال کوي دا چاره وستی دی دا دغه جي ته مطلب کوم سورس سره غلی دی مو د دا نه پوهېږو. و ما ته خو داسې معلومیږي چې دا کوم د مو ووس د پراچینار کومې فیصلې کیږي کیدای شي هغه فیصلو خو دغه کاسه څه میټینګ نه کیږي. نن څه کله ما ته پراچینار ته مطلب په سوال کنوی رسي آیا دغه خو فیصله نه کیږي چې کوم ګاډي پرېږدم کوم ګاډي نه پرېږدو آیا پراچینار ته څومره سامان لوډ شي آیا پراچینار ته کوم یو شی لوډ شي که چیرې دا نه وي نو بیا دا کس څغنې مطلب په هزارهو اف آی آر کارډ دي دا څنګه سپریم کورټ اف پاکستان ته مخامخ سي څنګه چې ما ځوانانو چې کوم ویني دي هغوی سه دي لاسونه رنګین دي دا څنګه کاس دی څه مطلب دی کې دوره طاقت ورکوي دی د دوره پاورفل دی چې یوې ډېرې پاکې ادارې او یوې ډېر پاکستان چې کوم د زړه دی داسې به وایم هغه زړه کې دا مطلب مزال کوي ګرځي چکر لګوي او هېڅوک یې هغه رکدام والا نشته دي. څوره کنوی مثال وویلی شوې څوره مثال دی مطلب پیغامونه شیر کړلو ایون په موبایل سکرین باندې به کس وي د بګن کې دا ناست دی زه به بګنوالو نه دا پوښتنه وکړم د تاسې چې د کوم د علاقه وسوله که نه دا د دغه ظالم د لاسه وسوله او تاسې هغې علاقې کې ناست دی چې کله اپریشن سټارټ شولو دا وتښلو او تاسې په موبایل سکرین باندې به کس وي د هغه ځای کې الجهاد نارې لګوي ډزونه کوي مبارک شه خلک مطلب هغه غاړې ته هرونه ورچوي. اوس تاسې لږ انصاف وکړئ تاسې لږ سوچ فکر وکړئ هم اهل تشیع و هم اهل سنت چې د کومه جرګه مطلب د پراچینار په امن و امان دپاره کیږي آیا دا جرګه به کامیاب شي دا جرګه به کومې طریقې سره کامیاب شي چې یو داسې کس هغه سربراز چوک دی چې هغه سپریم کورټ اف پاکستان ته مخامخ مثال ټیک ټاک دپاره ویډیو جوړوي دا کوم مډل گیم روان دی یار دا کوم مډل پروګرام دی مو د کورمې لپاره روان دی په دغې د نه پوهېږو. په سوال خو ما ته کنوی رسي لاس یا 15 ګاډي راشي هغه نه بعد ما ته یایي څه مطلب لوور کورم چې کوم مرچي دي هغه مې سوار کړي هغه نه بعد لوډ شي د پیوړ مرچي مې سوار کړي کله یې څه دا مرچي هغه څه کوي په سوال
کله کنوی راشي هغه نه وروسته بیا مرچې مسمار کوي دین وروسته به کورمیواله تاسو ته به دا یایي څارڅوی چې څو رامې سال تاسو سه اسلحه دی دا ټوله کوي هغه نه وروسته به تاسو ته یایي چې څوره تاسو سه مطلب وړوکې اسلحه دی هغه ټوله کوي هغه نه وروسته به تو ته یایي چې اوس اپریشن ته تیار شه اپریشن به د نیوکي هر څه به د نیوکي خو سوچ وکړه فکر وکړه هم اهل تشیع و هم اهل سنت تاسې منځ کې داسې درندګان موجود دي که دغو درندګانو لاسونه مو ونه نیولل نه انشاءالله عنقریب به ډېر زر وکسوی دغه علاقه هم اهل تشیع هم اهل سنت نه به زر په زر خولي شي سوچ وکړه فکر وکړه چې څوره د قوم مشران دي هغوی ته دا سوال کوو څه بعد څه د کوم د تاسې د بیټکې وکړلې څه موقع دا پروګرامونه ختم کوي یو امن طرفه یو ښه طرفه چې څوک دهشتګردي چې څوک د دهشتګردۍ مطلب پیلوي هغوی کسان نن دلته په اسلام آبادو کې سر دي دغو مخمینه یې وکوي دغو پښتنه وکوي نو امید لرم چې انشاءالله ما هر یو ځوان یو خو سوچ یو خو فکر صبر پڅیږي او دغه اواز کې به موږ اواز جوړیږي او دغه پښتنه به خامخا خپل حکومت نه کیږي چې دا دهشتګرد او دا ظالم انسان چې هغه په لاسو کې په هزارهاو کسانو لاسونه د دې لاسونه هغوی وینو سره رنګین دي دا نن څنګه دلته راغلی د اسلام آباد د ډېره مننه وړونو خوشحال آباد اوسئ. ما سید نجیب تراو کې اجازات مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.